السلام علیکم راځي چینن تیارو چکن ملی بوټي ولې به اوس دا مسا غور کې کوفره به ورکې بیا پسې واټ فیفر ورکې کوفره به داسې ورکې بیا ما هغه لمفس ورکې سفید مساله دې ته وایي سفید مساله سفید مساله ورکړه بابا کہ اگا ادرک باور کئی پسی چھو ادرک مر کرا مالگ دا شلا مالگا باور کئی بی بی میک اس کئی دیسے ادرکی ستا ستا اسکو رئی ابنا ملے بوٹی ابا لفظ دا میک اس کئی لفظ بدا غور کی ملے ورکی فکٹ ملائی باور کئی چیو فکٹ ملائی دا ملائی باور کی ملائی پا دا سوی مکس کئی بے خبی مکس کئی چی خم ملائی واحلی دا سی درکی سرا آلا پاس بے خواست سی مکس کئی چی ملائی خواحلی داشلو اس تیار ملے مسالہ داشلو چار کے سی خونہ بادا سی ترگی سے رٹا کے مغر سالو سالو پیسا پکے چوئی دی یو سے کے داشلو چکن ملے بوٹی داشلو تیار وسلام